احترامات د جیم آنلاین زده کړو اکاډمۍ د اکثر کلاس قدرمنو زده کوونکو په دې هیله چې ټول برک روغ یاست. زده کوونکو مخکې د دې نه چې درس شروع کړو، زموږ یوټیوب چینل درس سره سبسکرایب کړئ او د نورو ملګرو سره شریک کړئ. سو اکسل پروګرام خلاصو، نن بلینک اور بوک اخلو. په بلینک اور بوک کې موږ په ډیټا رې باندې سره کې ډېر خبرې کوو. ګیټ ایکسټرنل ډیټا فرام اکسس، د اکسس پروګرام د لارې ډیټا تاسو ترلاسه کوئ، د ویب سایټ د لارې، دلته د ټیکس د لارې، فرام ادر سورس، او دلته ایکسایټینګ کنکشن دی. ریفریش آل ډیټا، دا که چیرې تاسو کومه ډیټا ترلاسه کړې اوسې او ډیلیټ یې کړئ غواړئ ډیټا بیرته ترلاسه کړئ، ریفریش آل باندې ډیټا کلیک وکړئ، ډیټا درته راځي. کنکشن دا دلته هغه ښایي چې مخکې کومه ډیټا تاسو راوستي یا دلته درته شو کوئ. ایډ کې دلته کولای شئ ګوره، اوس نشي دی خو مخکې چې کومه ډیټا اخیستي دلته درته څنګه کوئ شو کوئ. پراپرٹیز ایڈٹ لنک، دا آپشن یې کار نه کوي، ایڈٹ لنک سره کار کوي. کله چې یو ډیټا تاسو دلته لنک په شکل راوړئ، ایڈیټنګ پکې کوئ، د دې دنه کولای شئ. که چیرې تاسو سره نمونه اوسي، زه لیکم عدنان سمسور، دلته لیکم زیاد، دا نمونه تاسو څه شی کول غواړئ سارټ کوئ. دلته وګوره اے ټو زیډ دلته کیږي او زیډ ټو یې داسې کیږي، دلته د دې ځاینه تاسو کولای شئ. که چیرې غواړئ فلټر یې کړئ، ندې ځاینه تاسو فلټر هم لګولی شئ. زما نوم کوم نوم پکار دی، دا نوم مې پکار دی، دلته تاسو فلټر لګولی شئ، کلیئر کولی شئ، فلټر لرې کوئ، ری اپلای، بیرته اپلای کولی شئ. ایڈوانس کې ځینې خبرې شته دی چې ایڈوانس باندې باید تاسو پوه شئ. دا تاسو لرې کوئ چې هر کله مو دا لرې کوو، د دې نه وروسته بیا موږ او تاسې نیم ورکو، پروګرام ورکو، پروګرام لري احمد جاوید خان جان، د دې تر څنګ دا زه ورته وایم داسې کاپي کوم، دلته کاپي، دلته کنټرول وي، د تر څنګه دلته بیا کنټرول وي کوم. اوس د دې نه څنګه چل کوو، لومړی راځو دا تاسې انتخاب کوئ، راځو ایډوانس ته. ایڈوانس کې تاسو ورته لومړی داسې انتخاب کوئ، داسې به ورته تاسې ټول څنګه کوئ انتخاب کوئ، داسې هم چې انتخاب کوم ځای کې دا تاسو غواړئ سرچنګ وکړئ، نو تاسې به ورته داسې انتخاب کوئ، دلته غواړم سرچنګ وکړم، او کوم ځای ته دا باید لاړ شي دلته. نو دا به تاسو څنګه کوئ، راشئ او اوکے کوئ. دلته تاسو اوس راشئ، انزرټ ته راشئ، او په انزرټ کې تاسو الستریشن ته شیپ واخلئ. دا شیپ هم ځان سره واخیسته، راشئ ایډیټکس ولیکم، دا چې تاسو کنټرول کې زرټ غټ کوئ، هم ته راشئ او دا ځان سره غټ کړئ. دا ځان سره غټ کړه، دلته راځو بیا ویو ته، او ویو کې مایکرو ته راځو، ریکارډ مایکرو ته راځو، مایکرو ون ورته اخلو، اوکے کوو یا ورته هر کله مو چې ورته دا اوکے کړه، له هغه نه وروسته بیا تاسو کولی شئ په دې باندې رایټ کلیک وکړئ، آسان مایکرو ته راشئ، مایکرو ون ورته واخلئ، دا څنګه چې ورته اوکے کړئ، اوکے نه وروسته مایکرو ورته بندوئ. د دې نه وروسته چې تاسو دلته یو نوم غواړئ، فرض مثال چې جاوید نوم غواړم، راشئ سرچ کوئ، ورته جاوید نوم به تاسو ته څنګه کوئ پیدا کوئ، یعنی دغه د سرچ لارې تاسو کولی شئ داسې یو سیسټم تاسو ورته جوړ کړئ. زه دا کلوز کوم، زه دا هم ورته لرې کوم، مایکرو باندې وروسته بیا خبرې کوو. دلته فارمولا ډیټا ته راځم، نیکسٹ ٹو، نیکسٹ ٹو فرض مثال زه لیکم، نیم ورته هم دا نیم نیکسٹ ٹو کراته، ګوره یو دلته ورکه فکسڈ ویٹ، ګوره یا دلته راشئ تاسو ورته دا نیکسٹ کوئ. زه ورته هم یو یو کالم کا کالم بیا نیکسٹ کا یو دلته فینش، یا دلته ورته کلیک وکړه، ورته نیکسٹ ٹو فکسڈ ویٹ
یو دل تدی جنم تاسی کولای شي دا ورته نیکست کوي به یو نیم دا دری دانه ورته واخلی دا به ورته څنګه کوي ډیلیټ کوي که ډیم ډیلیټ کړي پرېږدي فینش کوي نیکست او بیا فینش دا ګوره نیم ان ای ام په څلور خانو کې درته دلته راځي دا نیکست ورو فلش ان فیل دا څه دنده به دا تاسو څه واخلی دوه څه واخلی دا تاسو دی جنه داسې کوي دی جنه دا تاسو انتخاب کوي او فلش ان فیل تاسو ته دی جنه کوي که دی جنه نه کوي داسې هغه فلش ان فیل دی جنه تاسو کولی شئ بل رموف ډوپلیکیټ چې زه ورته لیکم نیم پوسټ اتنان وحید جان خان خان دری تر سنگا شیٹ خان دری تر سنگا جان بیاور کوما سلری سل زر داورتا پر دعا کوم مرتیم دی که چما سر کم سی شیری ڈوپلیکیٹ تیا لری کا ڈوپلیکیٹ سی شیر نیم کی لری کرا سر سلری پری لری اوکے و یو ڈوپلیکیٹ ہو جان پنامو اگر دکتا لری کم ڈیٹا ویلیڈیشن تا ویلیڈیشن زا ورتیم پا دی زبانی یا ویلیڈیشن ورکا دلتا برایشی ڈیٹا ویلیڈیشن تا ارتیم پا ہول نمبر بانی ورکا ڈیٹا ویلیڈیشن بیٹوین دیو او دو شلو ترمز او دا بتا سنگا کیا ورکا انتخاب کی دلتا ورکا شی دو سلو دیر دلتا بدا ناخلی عدد ولی بنا اخلی زکا دلتا یو عدد اخلی اغا کم عدد دی هغه دی یو شلو تر منځ دی زه ورته یو اخلي دوه اخلي بیا دلته ورته څلور دېرش دا به نه اخلي موږ سره دا د ډیټا ویلیډیشن څنګه اړ مربوط و نو ورته دلته ډیټا ویلیډیشن ته راشه هول نمبر ورکې ډیټ ورکې ټایم ورکې دلته تاسو کولی شئ بټوین ورکې از اکول ټو ورکې انپوټ میسج کې هم تاسو کولی شئ میسج ورکې چې دا موږ سره ټراګین یا ټراګین نم دلته راشه ته ټراګین دلته لیکل سټاپ وارننگ ورکا مونگتا پتل تورتا چه try again ادا ورتا اوکی گا سو دل تا کتیری دا دا تورکی ورتا ام یس اوکی گا پندروز اوکی گا خود پندروز او دشلو ترمند نری خو منگل تورکا و دل ترازی ورتا حقا دا سرکل تری تاوکا چه مونگ سر سنگری شامل ندی دیو شلو ترمند داو گره دل تا پندروز را دی دا دا دی لغاله اروانده کنسولیډیټ هم تاسو کولی شئ په دې شکل باندې تاسو وکړئ که چیرې دا شیټ زه ډیلیټ کړم او دا دلته واخلم ښه بل نوی شیټ اخلم زه لیکم چې او دې تر څنګ سلري لیکم سلري دلته ورکړم چې نیم احمد عبد جان خان ولی او دلته زه مارچ ورکم او په ترتیب سره دا تاسو څنګه کوئ زه راځم دا کاپي کوم کنټرول سي دلته راځم کنټرول وي بل شیټ اخلم کنټرول وي ځکه زه ورته وایم چې دا موږ سره رینیم دا مارچ کې میاشتې شو رینیم اپریل کې میاشتې شو رینیم میاشتې شو او زه ورته وایم چې دلته ته ماته بل اخر چې دی ټوټل واخله ټوټل ټوټل ما سره واخله نو کله چې اوس دا تاسو ټوټل اخلئ دا به کنټرول وي کې دلته کنټرول وي نه راځي دا به دېځ نه کاپي کړي او بیا به راشي کنټرول وي دا به تریلر کې ډیلیټ کړي کړي او هغه نه وروسته به دا ټول انتخاب کړي ورته کنسلیډیټ ته به راشي کنسلیډیټ او ریفرنس کوم ځای دی تاسو ورته دا انتخاب یا دا ځای نه سوري دا به تاسې راشي ریفرنس دلته به مارچ مارچ میاشت ته به راشي دا به جمع کوي ورته اډ به کوي ورته بیا به ورته تاسې بی اډ ته راشي دا خو یو وار موږ ځان سره اډ کړه بیا به راشي د مې میاشتې دی دا به تاسې ځان سره واخلئ دلته به راشي اډ به کوي ورته بله میاشت کومه ده میں میشتا دلتا برایشی دا بارتا ہے دام چکلا اٹ کا دلتا برایشی سلو رہے میں میشتا تھا اوکے بیکے سورس ریفرنس اوور لپ ڈیسوینشن ایریا خا
هدف به تاسو ورته دا ځای انتخاب کړی ده، دا ځای چې ورته انتخاب کړو کنسل بیرته به راشي، هغه نه وروسته دا چې دا ټول به ورته بیا انتخاب کړي. ډیلیټ، دا بیرته ډیلیټ کوم، دا هم ډیلیټ کوم، دا هم ډیلیټ کوم. زه ورته هم دلته جمع کراتم، سم یې کراته کوم د دې میاشتې آرټ، او دې تر څنګه د اپریل میاشتې دا به هم تاسو ورته څنګه کوي راواخلئ. دلته به راشئ، تاسې به دا څنګه کوئ، ورته اخري میاشت ته راشئ، دا به ورته بیا کیږي. دلته وګورئ، د دوو میاشتو معاش تاسې د جمع کړل زر او زر، او دلته د دوو میاشتو درېیمه میاشت هم پرېښودو 2000، ټول دغه کانسلیډیټ دنده ده. بل چې د وات اف انالیسس، که چېرې زه دلته ورته ووایم چې سبجکټ چې موږ سره، او دلته ورته ووایم مارک، دلته ورته انډیا چې مارک انډیا سیل اور کمپیوټر ټوټل مارک چلی کوم پښتو مضمون دی، ریپل مضمون دی، ریپل مضمون دی، انګلیش. دلته لیکم چې کمپیوټر دلته سلسل مارک دی، دا هر یو سلسل مارک دی، ټوټل مارک چې موږ سره کیږي ایم دلته به راشي، دا به ورته جمع کړي انټر. دوی اخیستې دي اتیا مارکس، دلته پنځه سلوېښت، دلته دوه نه، دا چې ټول تاسې جمع کړئ ای سي یو ایم، دا به ورته راواخلي سو مارکس، څلور سو څخه یې څو اخیستي 201. زه ورته وایم ای وات اف انالیسس ګول سیک، د دې سل چې دی دا 201، ما ته باید دا 300 پوره کړي، چې 300 ما ته پوره کړي نو کوم سل ورته بدل کړه. ورته یم زه ورته یم دا دواړه سیل سونه سو سون مریش چې دا 200 شي، اوکې کوي پرسن مست بی سنگل شیټ، یو سیل باید اوسي، دا تاسې سیل ورته انتخاب کړئ، اوکې کوي. وایي دا نمره باید 102 اوسي، چې دا سو پوره کړي 300 پوره کړي. زموږ هدف سونه دی 300 دی، نو دا نمره باید ستاسو سو اوسي 102 اوسي. دا خو موږ سره کم راځي، نو زه ورته باید دا نمره څنګه کمه، دا نمره نهه کمه، نهه کمه، نو دا څنګه راځي؟ تاسې به ورته راشئ، ورته وات اف انالیسس ګول سیک، د دې دا د انتخاب کړه ورته ټو ویلي، ورته زما چې دی دوه نیم سم دی په کار دی. خو کوم سیل در سره زیات شي، دا سیل څو نمرې به شي چې دا موږ سره دوه نیم سوه شي، وایي دا چې تا سره دوه تی شي، دا به ایله دوه نیم سوه شي. بل وات اف انالیسس ډیټا ټیبل دی، ډیټا ټیبل کې تاسو کولی شئ یو بل ریبن واخلئ. زه لیکم چې یو دوه درې څلور پنځه، دلته لیکم یو دوه درې څلور، او دا پی پنځه. دلته یو ریب دا زه ډیلیټ کوم، زه ورته وایم از ایکوال دا خانه ضرب د دې خانه سره، دا ورته انټر کوم. دلته لیکم نمبر، او دلته لیکم نیم، او دلته لیکم احمد، سوری دلته 1 2 3 احمد ولی نرسنگ خان سلری د ده. لومړی به دا تاسو ټول ورته انتخاب کړئ، هغه نه وروسته به تاسې راشئ دلته وات اف انالیسس ډیټا ټیبل ته، دلته دا سیل ضرب د دې سیل دی، تا به اوکے کړه. اوکے کې زه ورته یم د دې سیلری چې ده هغه لا زر ده، سیلری دوه زره ده، یا داسې وکړئ تاسې دلته راشئ ولیکئ دا کار لري، او دلته ورته ولیکم سیلری فرد مثال زمونږ همدا بیا دې خوا سیلری شوله. نو دلته تاسې ورته راشئ پوسټ کې فرد مثال هوټل دی، فرد مثال کوک دی، فرد مثال دام دی، د ده سیلری څونه ده؟ لس زره ده. د ده څونه ده؟ شل زره ده. د ده څونه ده؟ شل زره. نو دلته وګورئ، اوله میاشت کې به سیلری دونه، د ده چې دوو میاشتو سیلری به څه وشي؟ شل زره. درې میاشتو، څلور میاشتو، پنځه ورته یم، دولس میاشتو سیلری به د دې څه وشي؟ وایي یو لکو شل زره، یو لکو شل زره به د دې څنګه سیلری به شي؟ که زه ورته یم سیلری د دې 500 ده، نو وګورئ ټوټلي دولس میاشتو سیلری به د ده شپږ زره شي. په ترتیب دا څه شي دنده ده؟
دا وه د وټ اف انالیسس نه ډیټا ټیبل باندې دا غواړی دا ټول ځان سره یو ګروپ کړئ. که چا تاسو کنټرول کړئ نو دا به سره داسې ښایي. زه ورته یم دا ټول ګروپ کرا ته دې ځینې تاسې کولی شئ. اوکې سو ګروپ تاسې کوئ دا ټول در سره ګروپ کوئ. غواړی دا د پټ کړئ دې ځینه پټیږم تاسې شو کوئ شو کیږي دې ځینه تاسې انتخاب کوئ. سوري دا انتخاب سوري دا انتخاب کوئ ورته ورته یو ګروپ یې کړه دې ځینه وګوره یو ګروپ شي در سره. زه ورته یم دا ما سره مچاپ کوه دا وګورئ دا شو کړه دا مچاپ کوه ان گروپ ایک ہے بیٹھتا گروپ کال. گروپ کال میں سنگ کے اوباس ہے بیک گروپ نہ اوباس ہے رو کالم بہت آپ دیں ایزن رہے کلیئر داتا سے کال ہے شاید سب ٹوٹل یہ سب ٹوٹل ہم تاسے ورتا سنگ کال ہے شاید برابر والا ہے سب ٹوٹل دی دینا کوک نہ برابر والا ہے دی دینا رہے شاید ورتا انتخاب کے ورتا سب ٹوٹل آتا انتخاب کا ڈیسیشن دا کاؤنٹ سم کاؤنٹ اوریج میکسیمم پروڈکٹ دی دینا تھا سر ورتا سب ٹوٹل ہم کاؤنٹ ورتا کاؤنٹ ہے کا یا نمبر نہ سیشن نہ نیم نہ سب ٹوٹل لاتے انتخاب کا صحیح شو کاؤنٹ ہے کا یا جمع کا کاؤنٹ ہے کا. اوکے اوکے دی دینا سو سن ذرا پتہ نہیں کی گئی نہ دغه دینا تھا سر کالج ایگزام سنگ کی دان تا برابر کیا دی دینا دا ورتا واخلے دی دینا ورتا واخلے سب ٹوٹل ہم متفق ادا کر. اوکے کیا ورتا سب ٹوٹل پوسٹ ہے کاؤنٹ ہے کا. اوکے اوکے تاسو به وایئ چې دومره سبکوټل مونږ سره څنګه دي شتون لري. دې کې یو څه ستونزه وه خیر بل لیکچر کې به بیا خبرې کوو نو انشاءالله راتلونکی لیکچر ریویو او ویو کې به زمونږ بیسټ آف لاک ښه وخت لري.